بسم الله الرحمن الرحیم. د پایتن پروګرامینګ بنیادی کورس کې زه تاسو ته په لیکچر 6 کې ویلکم یم او دا یو ورکوټه غونتی ټیوټوریل دی د فارمیټډ پرنٹ په اړه کې. پرنٹ سټیټمنټ مونږه الریډي ویلې دی. د پرنٹ مونږ استعمالو چې څنګه مونږ یو ویلیو په سکرین باندې پرنٹ کوو، لکه مونږ هلو ورلد مونږ مخکې ویل لیکلی یو دا زموږ لومړنی پروګرام و، نو دغه په سکرین باندې پرنټینګ کوي. اوس فرض کړئ زه دلته یو ویریبل واخلم، نیم از ایکول ټو فار ایگزامپل عمر واخلم او زه دلته وایم چې هلو فار ایگزامپل هلو کاما نیم او داسې پرنټ کولی شم. یا که زما ملټیپل ویریبلز وي، فار ایگزامپل زه لیکم ایج از ایکول ټو فار ایگزامپل 33، نو بیا به زه دا په کاما سره دا بیا لوم یور ایج از، او بیا دلته کې لیکم کاما ایج. نو دا که زه رن کمه نو دا تاسو ګوري دا ما داسې په دې طریقې سره دا پرنټ کیږي. د دې پرنټ کول یو بله طریقه هم ده، هغه دا چې دې کې وګورئ موږ سټرینګز او بیا ویریبل او بیا سټرینګ او بیا ویریبل دا موږ مکس اپ کوو، بیا کاما سره دا موږ لیکو. د دې یو بل طریقه ده چې هغې ته موږ ویو فارمیټډ پرنټ، او دا زموږ نن ټاپک دی. لکه موږ دلته کې ووایو چې دا موږ همدغه پرنټ کول غواړو، نو موږ به په فارمیټډ پرنټ سره هم دغه سیم ویلیو پرنټ کولی شو، او په ځای د دې چې موږ دا په کاما سره مختلف ویریبلز ولیکو، نو همدغه سیم سټیټمنټ موږ داسې لیکلی شو چې پرنټ او بیا د سټرینګ نه مخکې موږ ورکو اف، او بیا موږ به دې سټرینګ کې موږ بیا هغه ویلیو واچو. موږ دلته وایو چې هلو، او بیا موږ فرض کړئ نیم دلته کې پرنټ کول غواړو، نو بیا موږ ته د کاما ضرورت نشته، بلکې دغه ویریبل که موږ دلته کې پرنټ کول غواړو نو دا موږ په بریسز کې دننه ولیکو. دې ته په پروګرام کې د درمیاني بریکټ چې به ورته موږ ویلو، نو دې ته په پروګرامینګ لینګویج دې ته بریس وایي، هم چې دا تاسو ته یاد وي. نو که اوس موږ دغه پروګرام رن کړو، دا وګورئ دغه په ځای دې چې دې موږ ته دا نیم پرنټ کړي، نو د ویلیو موږ ته پرنټ کړي. نو دا کله چې موږ فارمیټډ پرنټ ورکوو او د ویریبل ویلیو موږ ډسپلی کول غواړو په سکرین باندې، هغه موږ په انکلوز کوو په بریسز کې. دې په ځای که زه دا ولیکم هلو فار ایگزامپل د بریسز نه علاوه د ولیکم نیم، نو ګوره نیم دلته ما استعمال کړی، نیم یو ویریبل نیم هم دی، خو که دا زه پروګرام رن کړم نو دی ماته ولیکي هلو نیم، نو دا دی ایز ا ویریبل نه اخلي، بلکې دا دی ایز ا نارمل سټرینګ اخلي. نو دا به زه دلته لیکم نیم، او بیا که زه دلته ولیکم چې کاما یور ایج از، او بیا دغه ایج دلته پرنټ کوم، نو هغه سیم کار چې ما هغه سټیټمنټ باندې پاس کولو، نو هغه زه په دې باندې کولی شم هلو عمر یور ایج از 33. نو دا یو ورکوټیشن ویډیو ما تاسو ته دې لپاره جوړه کړه دا ټیوټوریل، چې دا فارمیټډ پرنټ چې دی نو دا موږ ډېر زیات په پروګرامینګ کې استعمالوو، بلکې فارمیټډ پرنټ موږ دې ته نشو ویلی، دې ته موږ فارمیټډ سټرینګ اصل کې وایو. لکه که دا زه ویلیو راواخلم، دا ما کنټرول ایکس کو، دې ته ما اینی ویریبل اس ټي آر ویلو، په دې کې دا ما واچولو، او دلته زه اس ټي آر فار ایگزامپل پرنټ کوم، راځي چې وګورو چې د دې ریزلټ څه راځي. نو ګوره هغه راځي، نو دا اکچولی یو فارمیټډ سټرینګ دی. نو فارمیټډ سټرینګ څه ویلی چې کله موږ دا اف دې ته ولیکو مخې ته، او بیا څومره ویلیو اچول غواړو، نو دغه دې نه دغه فارمیټډ سټرینګ راواخلي، په دې اس ټي آر کې واچو، دغه اس ټي آر موږ بیا پرنټ کو. نو فارمیټډ سټرینګز به موږ استعمالو په خپل پروګرامینګ کې، دا به ډېر زیات استعمالیږي. دې لپاره ما تاسو ته دا یو ورکوټي ویډیو په دې باندې جوړه کړه. زموږ نیکسټ چې کوم لیکچر دی نو هغه په اساینمنټ سټیټمنټ او اپریټرز باندې دی. دې سره زموږ دا دویم چپټر ختم شو، او دریم چپټر به انشاءالله موږ په نیکسټ لیکچر کې شروع کوو. والسلام.